السلام عليكم، تعالي في جو روغ وسيد، نسمعك شروكو، بسم الله الرحمن الرحيم. انت تشي نشتاجي براس رخات، انت داوي نشتاجي زي وو ألف نون يه تواني لام تي وو ميم لتوام تواني لتوام تواني لتوام ويو سبين جري يو سبين جري كلوب كاف ري وو بي كلوب روب فلار روان وو يو سبنجري كلوب كلوب فلار روان وو شاية كلوبوا شاية كلوبوا يو حالك بمخ ورغي يو حالك بمخ ورغي بشتنا بشتنا ايه تري تري تيري يتري وكرة بشتنا اي تري وكرة بابا جانا بابا جانا تلتوي تيه ت لام تي وو ي تلتوي ده ورت وويل ده ورت وويل چي زواني لتوم زواني چي زواني لتوم زواني نو دا سپنجري سري يعني زواني پرچه رسوه و او اس دا سپنجر تو وقت رسه دلیو مرای کروپا و پلار کرا کرا روانو نو دیر تغو يعني کرا کرا روانو چي غالق ما مخبر لیا و بیاورتو چي غالق پرستنی جو چي پوشی پسی گرچ دا سی کروپیه اس کلو کلو پلار زی یا خو په شپ را دای په ځکه په شپ سي ګرځي هغه ورته هغه خو دغه را کم وو په چاره سپین ژر سو نو ته وی ول چې په ځواني په سي ګرځم ځواني لټوم ادي چې بلا بیا وای ځواني لټوم یو سپین ژری کلو کلو پلار روان شای کلو په یو حالت په مخه ورغی مشتنه یې تری وکړه بابا جانه څه لټوي د ورته وویل چې ځواني لټوم ځواني نو دا درس ښه زده کوي په ویلش زده کوي او دغه سې په نوشته کولی هم ښه زده کوي. نو دلبل درس پرې د خدای په امان. السلام علیکم.